د شپې داستان. د وکمن ولایت زاله څښتن په سپیڅلي نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو او په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او له رنګینیو ډکه شپه مو په خیر. دا د یو وار بیا مو زه سلیمې ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې د څارګر دوه ځله مري په زړه پورې ناول چې ښاغلي امیر عاشري لیکلی او پښتو ژبې ته ښاغلي جبار فراز راژباړلی له یوې بلې برخې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او ارامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. شلباندې یوه بجه مهال د سړک په پای کې یو موټر دې خواته راتاو شو. ډیر ګړندی راغی او د 415 نمبر کور مخې ته یې بریک وواهه. یوې ښکلې ځوانې ښځې چلاوه او همدا یې یوازینی سپرلی وه. راښکته شوه. همدغه شیبه مې کامره راوښکله او د کور تر دروازې مې عکاسي ځینې وکړه. انګیرنه مې یو مخ صحیح وه او هیڅ تېروتنه مې نه وه کړې. بله انګیرنه مې پسې دا وه چې هغه کور کې دننه ډګروال لیتان اوسي. صبر مې وکړ. شاوخوا نیم ساعت وروسته هغه ښځه له یوه نارینه سره چې تورې عینکې یې پر سترګو او ملکي جامې یې اغوستې وې له کوره راووته. بیا مې کامره چالانه کړه. سړی مې سره له دې چې ګیره یې لږ غټه کړې وه په لومړی نظر وپېژاند. ډګروال لیتان و. ښځه شترینګ او ډګروالي اړخ ته کېناست. موټر همالته د کور مخې ته راتاو او په یوه منډه ورک شو. د آرام ساه مې واخیسته. هلته مې نور کار نه درلود. شترینګ ته کېناستم او روان شوم. غرمنۍ مې پر لاره په یوه رستورانت کې وخوړه. وروسته مې موټر میرمن برادلی ته وسپاره او خپله سنت جورج هوټل ته ستون شوم. په شپږ بجې مې له کاره ملا سره ژمنه وه. د نامزادۍ د ګوتمۍ تر رانیولو وروسته مې نوموړي هوټل ته بوتله چې جامې بدلې کړي. د شپې په 8 بجې زه او کاره ملا د برادلی د کور مخې ته له ټیکسي څخه ښکته شو. پر جګړن سمیت او هارولډ سربیره زموږ د شبکې دوه نور لوړ پوړي چارواکي هم رابلل شوي ول. ډګروال او میرمن یې زموږ هرکلی وکړ. پر اته نیمې بجې مو د چکچکو په زوه کې ګوتمۍ سره په ګوته کړې او ګواکې میړه او میرمن شو. برادلی بې له ځنډه شرابو ته ور حمله کړه. د ټولو جامونه یې ډک کړل او زموږ دوو د روغتیا او نیکمرغۍ په پارې په سرونو واړول. کراملا سر تر پایه یوه ټوټه خوښي ګرځېدلې وه. له شونډو یې خندا نه تله. پرله پسې لګیا وه، غږېده او خندېده. د دویم جام له تشولو سره سم یې سترګې راپکې خښې کړې. تر بل هر وخت یې ځلا او ښکلا زیاته وه. وروسته یې نورو ته مخ کړ او ورته وایه ویل: لرامین سره واده زما د ژوند تر ټولو ستر ارمان و او هیڅ مې زړه ته نه لوېده چې ور وبرسېږم. دا چې اوس دا معجوزه شوې نو خوشحالي مې اصلا برید نه پېژني. میرمن برادلی ورته وویل: بیخي ډیر لکه چې درباندې ګران دی. کراملا په داسې حال کې چې سترګې یې په ما کې وې وویل: په مادرید کې وپوهېدم چې د خوښي کس مې رامین دی. ما وخندل او ومې ویل:
او سر له هماغه وخت دی په لومه کې زما د بندولو نقشه وکړه. په یوه شیطانی موسکا یې وویل او آخر هم دا دی بریالی شو. جګړن سمیت وویل رامین له څیرې څخه ډیر خوښ نه بریښي. ومې ویل نارینه وو ته نه ده په کار چې په دغسې وختونو ډیر خوشحاله شي، زه هم همداسې. برادلی په خندا شو او ویا ویل رامین رښتیا وایي، ولې خوشحاله شي؟ نور یې پښو ته زولنې ولوېدې او کار یې خلاص شو. کاراملا په داسې حال کې چې خوله یې له خندا ډکه وه وویل نوری کار خلاص شو، اوس باید یوازې زما سره بوخت شي. میرمن برادلی خپل جام پر میز کېښود او ویا ویل زما اوس هم زړه نه مني چې رامین دې له کاراملا سره کوژده کړې وي، ځکه پرون یې د یوې ایراني نجلۍ د ټاکلو خبرې کولې. زما په خیال کاراملا کوم زورور جادو کړی چې رامین دومره چټک له خپلې پرېکړې واوښت. جګړن سمیت وویل د دې ځواک نوم جادو نه بلکې عشق دی. زما په اند رامین پر ډېره ښه ښځه لاس ایښی. کاراملا یوه ښکلې او کورنۍ طبیعته میرمن ده. په سړه سینه مې وویل هو بې شکه چې جادو یې راباندې وکړ. دغه کار ته د غاړې ایښودو پر مهال اصلا د خپل ځان واګې راڅخه وښویدې. واده په دې سرخوږي د اخته کېدو تصور مې هم نه شوای کولای. دا ټوله زما ملامتي وه چې کاراملا مې د رامین په مخ کې ودروله، کنه ما ته خو د دې جادوګري را معلومه وه. د کاراملا اننګي په خندا سره ولاړل او ویې ویل ډګروال صاحب، تاسې په دې خبرو رامین پر پښو راته دروئ. ما جادو مادو نه دي پرې کړي، خپله یې زړه راته ویلی شو. ومې ویل هر شی چې و اوس تیر شو. وروسته مې پاتې څښاک پر سر واړاوه او دویم جام مې راډک کړ. میرمن برادلی وویل له حالاتو څخه داسې ښکاري چې د واده او ورپسې لومړي ماشوم د زوکړې مراسم هم زما او هنري په غاړه دي. ټولو وخندل. برادلی په پریکنده انداز وویل زه ستاسې ټولو په مخ کې ژمنه کوم چې د دغې جوړې د شپږم ماشوم زیږ جشن لا هم پر ما دی. ومې ویل دا خدای که به نور نه غلی کېږي، اوس غواړي چې وړکتون پرانیزم. کاراملا وویل یو هلک او یوه نجلۍ بس دي. میرمن برادلی ووتل. څو دقیقې وروسته بیرته راستنه شوه. ویا ویل ډوډۍ تیاره ده، مهرباني وکړئ. وروسته یې ماته مخ کړ او ویا ویل رامین ښه سم دي وڅنډلو، یو عالم پیسې دې را مصرف کړې. لنډ مې وخندل او ومې ویل دا ستاسو د میړه ملامتي ده، خپله یې هم اقرار وکړ. یوې بلې خونې ته لاړو. ډوډۍ یې همالته تیاره کړې وه. د میز مخ ډیر ښکلی اوډل شوی و. ډوډۍ مو هم په خندا وو او خواږه بانډار وخوړله. شاوخوا دولس بجې مهال ما او کاراملا خدای پاماني واخیسته. میرمن برادلی خپل موټر را کړ. سمیت وویل رامینه د هنیمون لپاره باید یو موټر رانیسي. ورته ومې ویل د هنیمون لپاره یو آرام او خاموش ځای په کار دی، نه موټر. پر لاره مې کاراملا پر اوږه سر را کېښود او ویې ویل رامینه ډیره زیاته مینه درسره لرم. ورته ومې ویل زه هم مینه درسره لرم، که مو له یو او بل سره مینه نه لرلی خبره تر دې ځای نه رسېده. بله اونۍ واده که اوسمه ده؟ نه، یوه میاشت وروسته. خو ولې دومره ناوخته؟
ومی بیل واده تا با وادگای نوائی چه هر سنگ شچم توالای غواری لمره باید یو کور ونیسو او سامانون ورترانیسو زو تا دوار اوس محال هیچ هم نلرو او پو هوتل کی وسو وی بیل هو تا بلکل ریختی آوائی اوس دارا تا بابای چه کور چر ترانی ول غواری هر زای چه ستا خوخه بی نا زای تا وطاکن زمخ بلای وی ویلا تا خیال دی هم داده دگروال ده کور پر چاش چاپیر چنگ ده بد نده هر زای چه ایرانی سی زچپ که نوایم نه استا نظر اڈین ده وی بختل تو اس محال رخصت یه هو لهم دی خاطر خو می واده تا وار نده خطا آن هنی منتا هم پا بیغم از رلت لایشو ریختیا دگروال ستا لدن دی پری خودو سر جور نده سری له وږې را څخه پورته کړ او ویا ویل دا پوښتنه تا ځینې وکړه نه خپله یې وویل لکه چې سر یې خلاص و چې ته به د کور ناستې غوښتنه کوې خو زما کور ناستې نه ده خوښه نو بیا به ژوند څنګه کوو لگ را اوچ که ده اوه بایل دواره گرد کار سرکو زبا یوازی دوم را وکلم چه دلتا با پا مرکزی دفتر که دنده واخلم تر چوله دی باندی تگر آو کرزم ومی بایل مگر زبا تر واده و روستا غوالم چه تا پا کور کینی ده جوان چاری سنبال کری راتلون که تا هم باید پام لرنوشی ما شمان زیگو و هوگوی ارتیارا تلری ویا بایل پوهیگم مگر اوس لا وختي ده ستا خوښه ده طبیعت دې خټه شو یوه لنډه خندا مې وکړه او ومې ویل آخر به یوه ورځ خپله د کور ناستې پرېکړه وکړې د ګډ ژوند تر پیل وروسته به خپله ومني چې زه پر حق وم ویا ویل زه ګڼې داسې مېرمنې پېژنم چې هم یې واده کړی او هم کار ورسره کوي زه یې هم پېژنم مګر هر سړی د ژوند یوه ځانته تګلاره او سلیقه لري نو ستا نه ده خوښه چې زه کار وکړم نه البته تر ماشوم زیږول وروسته تر هغه وخته دې ښایي نظر واوړي کیدای شي د کاراملا د هوټل مخې ته مې موټر ودراوه راباندې راخپره شوه او ویا ویل یو څو دقیقې خونې ته نه راسره ځي ومې ویل اوس مې سر خوږېږي سبا شپه به وګورو څه پېښه ده ولې داسې سوړ پوړ غږېږي پښېمانه خو به نه یې ایله ایله مه غږېږه زما په خیال شرابو مې سر را په درد کړ زه یې در سمولی شم پوهیږم خو زه غواړم یوه ګړۍ یوازې شم او زموږ د راتلونکي په اړه فکر وکړم ویې خندل او ویې ویل دا نو بیا فکر کولو ته څه اړتیا لري ومې ویل د کور پیدا کول او سامانونه رانیول څه اسانه کار نه دی سمه ده ګرانه چې څنګه دې خوښه وي ستا وار هم را روان دی لاسونه یې تر غاړه را تاو کړل راسره خوله په خوله شول ما هم ښه په ګرمۍ او هیجان دوه درې ځله ښکل کړه ویې پوښتل سبا غرمنۍ یو ځای سره خورو ومې ویل زه درته ټلیفون کوم دروازه یې پرانسته او ښکته شوه ما موټر روان کړ او خپل هوټل ته لاړم په سبا د براډلی دفتر ته لاړم کله چې مې براډلی ته وویل چې ډګروال لیتان لندن کې دی او استوګنځای مې هم پیدا کړی سترګې یې رډې رډې راوختلې ویې پوښتل
څه خبر شوې چې نوموړی دلته په لندن کې دی او بیا دې استوګنځای څنګه پیدا کړ؟ ومې ویل ډګرواله بخښنه غواړم، اوس دې دا پوښتنې نشم در ځوابولی، اوس دې وي، په وروستۍ ورځ به یې سره ګورو. په خندا یې وویل ته اوس دومره شوې چې اخر دې زه هم رشخند ته واچولم. تا ته خو ښه در معلوم یم، تر څو مې چې کار نه وي خلاص کړی غږېږم نه. ښه خیر، زه هم صبر کوم، وګورم چې دا پیچلی ماموریت آخر پر کوم ځای درېږي. والکور خو به مې لاس تړلی په لاس درکړی وي که نه؟ هو، ما هم در څخه تسلیم کړ، بل څوک خو به نه لري؟ نه، یوازې هغې ورځې ته منتظر یم چې والکور خپل ځان ته په لاس ورکړم. برادلی وخندل او ویا ویل خپل ځان ته یې څنګه په لاس ورکوې؟ دا هم خبره ده، رښتیا له کوژدنې سره دې څنګه یې؟ ومې ویل دا پوښتنه که تر واده یو دوې میاشتې وروسته راڅخه وکړې نو ښایي ځواب یې درکړی شم. اوس یوازې دومره درته ویلی شم چې نن غرمنۍ ورسره خورم. ویا پوښتل رښتیا واده ته دې له خیره کله نیت دی؟ یوه میاشت وروسته. د ماموریت تر پای ته رسیدو وروسته؟ هو، ډاډه یم چې تر هغه وخته به د والکور معامله هم یوې خواته شي. للیتا هم سره څه کول غواړې؟ په دې کار ته خپله ښه پوهېږي. نو باید د والکور تر پر کار کېدو پورې وګورو. غرمې ته نږدې مهال له ادارې څخه راووتم او د کارملا خواته ورچکر شوم. ډوډۍ مو یو ځای سره وخوړه او بیا سنت جورج هوټل ته سره لاړو. د خبرو ډیره برخه مو پر راتلونکي ګډ ژوند چورلې ده. پرله پسې مې د مینې اظهار ورته کاوه او د یوه ښه میړه جوړېدلو ژمنې مې ورکولې. د هغې له ګرمو او هیجاني ښکلولو څخه مې حسوله چې له زړه پرې ګران یم. د میرمن برادلی موټر لا هم زما سره و. هوا تیاره شوې وه چې کارملا مې بیرته خپل هوټل ته بوتله او له هغه ځایه مخ پر سپرینګ واټ وخوځېدم. د عمومي ټلیفون له یوې غرفې څخه مې چې د یوه بې ګڼې ګوڼې واټ پر منځ ولاړه وه د هوټل ټلیفون چې ته زنګ ووهه. هیره دې نه وي چې هغه زموږ ماموره وه او دنده یې د هغې ښځې د ټولو ټلیفوني خبرو اترو ثبتول او ماته راسپارل وه. د ټلیفون چای له قوله هغه ښځه چې ځان مارګریټ معرفي کوي همدغه شیبه لګیا ده او له یوه سړي سره غږېږي. ورته ومې ویل څو دقیقې وروسته درته زنګ وهم، ته به د هغوی مکالمه راباندې واورې. له غرفې راووتم او په موټر کې کېناستم. سګرټ مې ولګاوه. سړک تش تور و. شاوخوا لس دقیقې وروسته بیا غرفې ته ورغلم او ټلیفون چای ته مې زنګ ووهه. یوې بلې ټلیفون چای غوږی پورته کړه. ورته ومې ویل چې غواړم له میرمن ګرین سره وغږېږم. څو شېبې وروسته مې د ګرین آواز واورېد. ومې پوښتله د مارګریټ او هغه سړي مکالمه اورېدلی شم؟ هو، مګر زه باید خامخا یو ځل در سره ووینم. ډېره ښه، اوس یو آدرس درکوم، هلته راشه، درته منتظر یم. د هماغه واټ او ټلیفوني غرفې آدرس مې ورکړ او غوږۍ مې کېښوده. بیرته موټر ته لاړم او شترنګ ته کېناستم. گرین یوه دیرش کلنه او ښکلې ښځه وه. نوموړی د پنځمې شبکې د آرشیف په څانګه کې کار کاوه.
زمونږ سازمان ته تر راتګ وړاندې له سکاټلند یارد سره څلور کاله دنده ترسره کړې وه. ډېره غږېدونکې، شوخه او مسته ښځه وه. زړه تنګي او خواشینۍ هډو پیژندله هم نه. ما هماغه له سکاټلند یارد راهیسې پیژندله. برادلی د گرین په دغه ماموریت خبر نه و، ځکه د ده په اند نوموړې رخصت وه. چې رښتیا چې دغه دوه اونیزه رخصتي هم ما اخیستې وه. غوښتل مې مارګریټ وڅارم او د دې کار لپاره مې یو ځیرک مامور ته اړتیا لرله. په عینې حال کې مې د ډګروال غوږونه خلاصول هم نه غوښتل، ځکه وېرېدم خنډمنډ راته جوړ نه کړي. دا ګړۍ مې ګواکې گرین ښی لاس او سترګې وې. نږدې 15 دقیقې وروسته د واټ له لر سر څخه یوه راروانه ټیکسي د سړک پر بله غاړه ودرېده. گرین ترې راښکته شوه، په تلوار دې غاړې ته راواوښته. ما د موټر دروازه ورته پرانسته. همدا چې څنګ ته مې کېناسته، موټر مې چالان او په منډه روان کړ. ترې ومې پوښتل، څوک خو به نه وي درپسې شوي؟ نه، ولې؟ ځکه بیخي په تلوار د سړک دې غاړې ته راواوښتې. غوښتل مې ژر تر ژره درسره ووینم، نو لکه چې ډېر مهم سړی راڅخه جوړ شوی. ته پر ټولو ګران یې، آن پر ما هم، ځکه له بیخي ډېر وخته سره پېژنم. ومې ویل، کرار غږېږه، هسې نه کوژدنه مې واورې، ولا چې دواړه سره وشلوې. رډ رډ یې راوکتل او ویې ویل، کوژدنه دي؟ څه بې خونده ټوکه، دا غلی څوک ده؟ د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لویو مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.